اسلامي نړۍ قرون یو سوان لري. رسول الله فرمایي چې ما د امت په داسې دلیل باندې پریښی دی چې لیلها که نهارها، د دې امت شپه داسې ده لکه ورځ. د الله جل جلاله سره د تعلق برابرولو لاره اتباع د انبیاو ده، او د انبیاو سلسله الله رب العالمین په خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پای ته ورسوله. ځکه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته ننوځي داخلیږي، اولنی پیغام یې دایي چې افش السلام، سلامتیا، امن او سوکالی عامه کوي. که د اسلام په دایره کې راشو، لکه څرنګه چې ما یا ولوستلو په دې کې الله رب العالمین فرمایي چې ای پیغمبره، موږ تاله د هغه ځوانانو قصه در اورو چې هغوی د اصحاب کهف په نوم باندې یادېدل. الله جل جلاله په ډېرو واضحو الفاظو کې د نورو حرامو شیانو چې انسان او د انساني ټولنې لپاره په زیان وي، دا چې څرنګه د ټولنې په زیان دي، او الله پاک د هغې د حراموالي په اړه باندې قاطع حکم کړی دی. الله د ځینو بندګانو صفات کړي دي، زما خصوصي بندګان یو په دې کې هغه بندګان دي چې هغه اسراف نه کوي. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. زما ښکلي خصوصي بندگان هغه دي چې کله دې مال لګی نو دې اسراف نه کوي. دې د خاورې نه پیدا کړی دی، دویم دا دی چې دې د نقشې نه پیدا کړی دی. نو علما کرام هغوی داسې وضاحت کوي چې کومو آیتونو کې د انسان د پیدایش عادي وروستي انسانان د آدم علیه السلام اولاده، الله رب العزت دوی ته فرمایلي دي چې تاسو به د خاورې نه پیدا کړی سئ. د دې هدف دا دی چې د سود د اخیستو په مقابل کې رب العالمین مالدار مسلمان باندې زکات فرض کړی دی، په دې خاطر چې دا مظلوم مسلمان، فقیر مسلمان چرته بلته احتیاج نشي، د احتیاج د لرې کولو په وجه باندې رب العالمین زکات حکم لازمي کړی دی. اسلام دې ته اجازت ورکړی، کله چې یوه جلۍ چاته ودیږي باید چې دا لک وګوري، او کله چې یو لک واده کوي باید د جلۍ کور والا او د جلۍ باید لیدلی وي. د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق راډیو ډیرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو او اورېدونکو، د اسلامي سمپوزیم د خپرونې درنو مینهوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه حامد احمدي هرکلی کوم. درنو لیدونکو، په نننۍ خپرونه کې مو موضوع نبوي سیرت ته ځانګړې کړې. د یادې موضوع په تړاو به زموږ د پوښتنو ځوابونه د ننګرهار پوهنتون استاذ پوهنوال مولوي صاحب محمد شریف رحماني راکوي. مخکې له دې چې پوښتنو ته ورشو، رحماني صاحب ښه راغلی خپرونه. ډېره مننه حاجي صاحب، الحمدلله. مولوي صاحب محترم، کره شو دې ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه مخکې په عربو کې کوم خصلتونه موجود و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله تشریف راوړ د دې په راتګ سره هغه ټول خصلتونه، عادتونه او هغه بد رواجونه د منځه لاړل؟ بس الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم صلي عليه. أحمدي سيب إجازة راكي چه دي شرق تلویزون دي تسابونا خطو گران ملتا نيكي هلي سلامون أبرادكم. الله دي أفغانستان ملت بانده لدي چه هر چه تبي الله تعالى دي دنیا و دي آخرت خوش عدو وبرخدي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند د یو فرد ژوند نه دی، بلکې دا د هغه بدلون او انقلاب کیسه ده چې په تاریخ کې ساری نه لري. عرب قوم نه، بلکې نړۍ تیاره وه. د عیسی علیه السلام او د نبی اسلام تر منځ د 1500 کالو فاصله وه. دې ته د فترة الفل زمانه وایي، دې کې پیغمبران نه وو راغلي او د پیغمبرانو انقطاع وه. نو نړۍ تیاره وه. اول با په سیاسي لحاظ باندې نړۍ ارزیابي کو. جزیرة العرب قبائلي نظام، هلته ملوک توایفي وه، هره قبیله خان خاني وه او مرکزي نظام نه و. په نړۍ کې دوه ابر قدرتونه وو، هغه کې روم او فارس. خو د روم او فارس حکومتونه هم میراثي وو، شاهي وو. نو پاچا ته به خلکو سجدې لګولې او پاچا د قانون منبع وه، شورا نه وه، په همدې توګه حکومت چې و دا شخصي وو. اقتصادي لحاظ باندې انسانان به خرڅېدل، خان خاني وه،
اروپای ټولنه په درې طبقو ویشل شوی و چې یوه طبقه خانانو لکه لندن دا د یو خانو په پاریس دا به د بل خانو په افغانستان کې هم دا اوسه پورې خانی دی لس زره جریبه ځمکه زر جریبه ځمکه پنځه زره جریبه ځمکه دا اوس یې هند کې پاکستان کې بنګال کې مختلفو ملکونو کې دا اوس خانخانۍ اوس هم موجود دي اسلامي نړۍ کې هم اوس لکه د خانخانۍ فیوډالي سیستم نوشتون لري انسانان به خرڅېدل کله به چې یو مالداره طبقې او خان ځمکه خرڅوله نو د دیقان مواشي دیقان دغه میرمن دغه اولادونه نو دا به یې خرڅول نو اقتصادي لحاظ باندې عرب چې دا پسمان د خلکو او دوی به ګډې اوزې پېولې هلته بازار نه و مارکیټ نه و لیکن ایران کې تمدن و او په روم کې و په همدې توګه هند کې و نور ملتونو کې لکه هغه و بازارونه و په همدې توګه لکه اقتصاد و خو اقتصاد چې و یهودو به سود کو سعودي و سعودي او فیوډالي و او ملتونه به خرڅېدل د انسانانو د خرڅلاو مارکیټونه به و ښځې به هم خرڅېدې او نور به هم خرڅېدې د عربو د عکاظ د ظلمجاز او په همدې توګه مکه کې مارکیټونه به لګېدل د انسانانو د ښځو او د نرو اوس هم انسانان خرڅېږي چین کې د ښځو سمګلنګ کېږي مختلفو ملکونو نه په فرانس کې انګلستان کې چې کومې ماشومانې جنکۍ وړې خرڅې سي هغه بیا غټوي هغه بیا خرڅوي برحال اوس ملتونه غلامان دي لوی لوی ملتونه لوی لوی دولتونه دا غلامان دي نو دا په لکه اقتصادي سیستم اخلاقي لحاظ باندې جزیرة العرب چې و نو هلته ناموس و پت نه و خلک به برمن ګرځېدې بیت الله نه به یې طوافونه کول د زناکارو ښځو مغه به و بیرغونه به یې په کورو لګېدلي و سطر و پرده نه وه په همدې توګه اخلاقي موازین نه و قمار شراب څښل عامو خلکو به شراب څښل بوتپالنه عبادتي لحاظ باندې ټوله نړۍ چې وه لکه دا اوس هم چې تاسې لندن ته لاړ سئ واشنګټن ته پاریس ته او اروپایي ملکونو ته هلته به د حضرت مریم او د عیسی علیه السلام مجسمه دا به باقاعده لکه نصب وي زه یو ځل المان ته په یو نړیوال کنفرانس کې ما ګډون کړی و نو بیا د هایدلبرګ پوهنتون نه بیرون مونږ د ماښام اذان مې وکړ او څادر مې واچ هلته مونږ جمع وکړه چې د اسلام جډه دلته ولګو بیا هلته بیرون د دې پوهنتون په مخ کې یو ډینډک و لویس هغه میدان په دې کې بیا د نړۍ کوره وه په دې کوره باندې بیا یوه ښځه وه ماشوم یې غیغ کې و او بیرغ یې په لاس و بیا هغه ترجمان ته مې وویل مړی دا څه دي وایي دا خو دوی وایي چې دا حضرت مریم چې دا خدای دی او دا عیسی د دې زوی دی او دا ټوله ځمکه چې د دې پښو لاندې ده نو عیسویان چې دي په دې کې بیا مختلفې فرقې وي یوه فرقه اوس هم ده لکه هغه وخت کې وه ویلې چې د الله تعالی ذات په عیسی کې ننوتی دی نو بله فرقه وویلې چې دا خدای چې د مثلث دی یو الله تعالی خدای دی بل مریم دی او بل عیسی دی دا يهود چې د خبوت پال نه دي خو د حضرت عزیز دی الله تعالی زوی باله او د هند ملت چې د کانو وونو بوټو د غواګانو د اوسم عبادت کوي چینایان هم بوت پال دي جاپانیان هم بوت پال دي زیاتره ملتونه په بوت پالنه کې په شرک کې په تیارو کې ژوند کوي نو دا تقریبا لکه د نړۍ وضعیت و یوازې د عربو نه بلکې د نړۍ وضعیت هم دغسې و نو امام الانبیاء سالار انبیاء راغی نبی اسلام فرمایي انا الماحي زماحيما يمحو الله بي الكفر چې الله تعالی دې ما په وسیلې باندې کفر ته دې پای ټکوي نو نبی صلی الله علیه وسلم راغی او امام الانبیاء باندې الله په قران کریم نازل کړ او نبی اسلام بیا دې مکه کې لکه دعوت پیل کړ بیا دې مکه نه بعد مدینې ته لاړ مدینې کې د اسلامي ریاست او د اسلامي حکومت بنسټ کې خوده او هغه او توانه د دین وستو کلونو کې دا قوم بدل کړ نبی صلی الله علیه وسلم دا قوم بدل کړ هغه ملت چې ویني به څخه او سره کال به جګړې کولې نو الته الله پاک امن راوړ او لغلونه خائن خلقونه داړه مارانو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د امن او د سولې لکه منارې جوړ کړې له چټرو خلقونه زناکارونه قماربازونه او هغه بوتپال قوم نه نبی صلی الله علیه وسلم د عفت سری جوړ کړ او په همدې توګه له پادوان قوم نه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د نړۍ د ملتونو رهبران جوړ کړ یو انګریزي یو کتاب لیکلی دی غلی کلی دی سلسلی په دې سلسلی کتاب کې اولین نوم د نبی اسلام دی او شپاړسم نوم د عمر فاروق صاحب دی د نړۍ رهبران د نړۍ ستر شخصیتونه هغه وایي زه سترګې نه شم پټولی نو نبی اسلام ښیي چې دا د تاریخ هغه شخصیت ده چې د هم دنیا ته کار کړی دی هم آخرت ته کار کړی دی هم یې ټولنې ته کار کړی دی او هم یې فرد ته کار کړی دی هم یې روح ته کار کړی او هم یې مادي ته کار کړی نو هغه وایي چې زه سترګې نه شم پټولی
نو نبی صلی الله علیه وسلم دا نړیوال رهبر دی او نړیوال ناجی دی د نور انبیاء علیهم السلام رسالتونه خاص قومونو ته او نبی اسلام د ټول نړی د ملتونو لپاره الله پاک د پیغمبر په توګه انتخاب کړی نور پیغمبران چې پیامونه محدود ولسونو ته خو د نبی اسلام پیام تر قیامت دی دی قرآن دی نبی اسلام چکم پیام راولای دی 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 ساتنی زما اللہ تعالی کری دی انا نحن نزل ذکر و انا الهو لحافظون و قرآن نریوال دی نبی اسلام نریوال دی زمانگ پوهان چی دی منو دی دی نریوال رهبری دی پارا یو تی ستندر داکی نریوال رهبر وی چی اغا تو که دیشی چی دی دی طول ملتون و خیر خواهی سید او اس لکا یو مشر ده دی دی خپل قوم خیر خواه ده د نړیوال رهبر نشي کېدلی نړیوال رهبر هغه څوک وي چې هغه د ټولې نړۍ د ملتونو خیر خواهي د ملتونو ناجي نو دا اوس څومره ملتونه چې دي د دې رهبران دي دا ملي نړیوال رهبران نه دي ځکه چې دوی د خپلو ملتونو د خپلو قومونو خیر غواړي رسول الله د عرب قوم خیر نه غوښته بلکې د ټولې نړۍ د ملتونو خیر یې غوښته په هغه ورځ باندې چې د عربو بوتپالو نبی اسلام ته ویلي چې راځه جوړه کړو د عرب قوم جبهه جوړو نو په دې کې به اسلام به له شرک سره مخلوط کړو لږ به شرک واخلو او لږ به اسلام واخلو نو نبی اسلام دا خبره مسترد کړه د مکې بوتپال ورته ویلي وو چې مشریم دی تا سره زرم دی تا سپینم دی تا او د عرب قوم په کومه کورنۍ کې چې ته خادي غواړي درکوي قیادت درکوو مولانا ابوالحسن ادوي لیکلي دي چې د پیغمبر او د سیاسي مشر غمدغی سیاسي مشران چې دي د غلط لارو نه دي قدرت ته ځان رسي خو پیغمبران علیهم السلام د غلط لارو نه ځان قدرت ته نه رسي تاسې ګورئ د افغانستان په تاریخ کې چې کومو مشرانو هغوی غلطي کړې ده ډیلې کړی دی او له بیرون سره یې معامله کړې ده د بل چا په مټ باندې دي قدرت ته رسېدلی دي نو هغه بیا تباه شوي دي خپله کورنۍ هم تباه کړې ده خپل ځان هم تباه کړی دی تاسې ګورئ د افغانستان په دې نږدې تاریخ کې داود خان د مسکو په مټ په افغانستان مسلط شو خو د ده ورورې ګورګانې زامنې بچي مسیانې ټول په ار کې په وینه ولمبېدل د افغانستان کمونیست ګوند جمهور رئیس تارکی جمهور رئیس امین او جمهور رئیس نجیب جمهور رئیس ببر کارمل دې مسکو راوستي وو خو تاسې وګورئ چې افغانستان هم تباه شوی دغه مشران هم تباه شول او مسکو یې هم تباه کړه زما په اند باندې د مسکو تباه کېدل تر دغه اندازې پورې لکه په کار نه وه ځکه چې که مسکو وای نو بیا امریکایانو په افغانستان باندې هجوم نه سراولی دا اوس هم چې افغانستان لږ څه آرام دی په اوکراین کې د غربیانو شتون دی که غرب نن هلته هغه نه مصروف نه وي نو دلته به بیا اسلامي نړۍ به ډېر هغه ستونزې وي نو زما هدف دا دی چې کومو مشرانو د پردیو په مټ باندې ځان قدرت ته رسولی زما په اند باندې د افغانستان د جهاد د بری نه بعد د شمال اتحاد کاشکې چې دوی دا معامله نه وای کړې نو دوی د مسکو په مټ او د پرچم د ګوند په هغه باندې په اصطلاح په مټ باندې نو دوی ډیل وکړو او بیا د ډیل په نتیجه کې لکه دوی راغله نو افغانستان ته ډېر زیان واړه تقریبا دیرش کاله نه زیات افغانستان اور کې کېناسته د افغانستان په لکونو اولاد لکه په وینو ولمبېدل که دوی دغسې یو میکانیزم جوړ کړی وای چې دوی د شریعت په رڼا کې ملي خلک وای او خپل قوم نه تاو شوي نه وای د خپل ژبې نه تاو شوي نه وای د افغانستان عام ملت ته یې په سپکه نه وای کتلي او عام ملت یې خپل ګڼلی وای د خپل کلي د خپلې ولسوالۍ په ځای نو دوی ملي خلک نه وو او ملي شخصیت هغه څوک وي چې د افغانستان د ټولو پرګنو خیر غواړي او بینالمللي شخصیت هغه څوک وي چې هغه د عامو انسانانو خیر غواړي موږ بینالمللي امت یو او موږ د بینالمللي پیغمبر امت یو او موږ بینالمللي نو د نړۍ د ملتونو خیر غواړي موږ د هر اندو خیر غواړو موږ د هر امریکایي خیر غواړو د هر انګریز خیر غواړو د هر روسي خیر غواړو د هر کافر خیر غواړو موږ د ټولو ملتونو خیر غواړو موږ د ملتونو بدخواه یو موږ بدخواه قوم یو نو مولانا ابوالحسن ادوي وایي چې د پیغمبر او د سیاسي مشر فرق هم دی سیاسي مشران چې دي هره غلطه وسیله هغه کارایي او قدرت ته په ځان رسي خو مسلمان غلطې وسیلې باندې ځان قدرت ته نه رسي له همدغې وجې نه زموږ پوهان وایي مفکرین چې که نبی اسلام له عرب قوم سره ډیل کړی وای او نو بیا نبی اسلام د نورو ملتونو نه مانه دا به عرب قوم پرست مشر وای خو دا به نړیوال رهبر نه وای نو سوره اعراف الله پاک نازل کړه قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جميعا ای د نړۍ ملتونو زه تاسو ټولو ته د الله له لورې استازی یم او قران پاک کې الله پاک نبی اسلام ته فرمایي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس. ته پیغمبر ما دې ټول ملتونو لپاره لګلې نو نبی سم دي بشریت ناجی دې نو نړیوال رهبر هغه څوک نړیوال ناجی نړیوال رهبر چې هغه دې نړی دې ټول ملتونو خیر خوای او دې غل ارخون نړیوالي دې غل ارخون نړیوالي قرآن نړیوال پیغام دې او هغه دې ټول ملتونو خیر خوای او هغه تر قیامت هي او پام دې توګه دې غل ارخون فلسفه ني دا قرآن پاک چې دا چې نازلې دې به دا به عملی ژوند کې نو قران داسې نو چې تاسو په فلسفه رسول الله صلی الله علیه وسلم د قران نظام او د قران احکامات نبی سم عملي کړو لغنه ورسته بیا خلفای راشدین عملي کړو او نمونه او سمپل د قران نبی سم ملتونو ته وړاندې کړو نو نبی سم خاتم النبی دی په ختم نبوت باندې نو د نبی سم د نبوت بلکې غلي خاصیت دی چې د نبوت لړۍ په نبی سم پای ته رسیدلې زموږ علما وایي چې دیو پیغمبر نو ورسته چې بل پیغمبر راځي نو د دې څو عوامل دي یا دا ده چې د دې تیر پیغمبر لارښوونه خاصې وي یو قوم ته وي نو نورې لارښوونې په کار وي چې هغه نه لیوالي یا داسې وي چې دا لارښوونې یو موقت وخت دپاره وي نو هغه بیا نورې لارښوونې په کار وي بله داسې وي چې دغه لارښوونې له منځه تللي نورو لارښوونو ته اړتیا وي نو کوم قرآن چې د نبي اسلام سینې ته راکوز سوی دی بیا د نبي اسلام د سینې نه د اصحابو کرامو سینو ته او بیا د امت د امت په یوې سینې نه بلې سینې ته نو په امانت باندې انتقال شوی نو قرآن موجود دی د نبي اسلام زندګي موجوده ده نو د دې مثال داسې ده لکه نبي اسلام چې ژوندی لکه نبي اسلام چې وفات دی ځکه لارښوونې موجودې دي او د نبي اسلام زندګي موجوده ده زموږ محدثینو چې کوم کاذب روایات دي د دروغ روایات جعلي روایات نو دا زموږ محدثين وعلماء دي رجال ودي شخصياتون ودا احاديث دي دا تلل دي دا زرقران دي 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 نبي اسلام ويناوي دي اسلام دي دخمنان ولأغا جعلياته صار لك دا بالكل دي او سندي دي هاز بان دي انو دا احاديث دي ودا دي نبي اسلام زندگي دي او پا امت كده موجودة دا خو امت تا التعا دي دي دا چه دا پليسي ودا تطبيق سي متاسفانا چه دا پليكي گنا عملي گنا نو نبی صلی الله علیه وسلم نړیوال ناجی دی او هغه د کفر ماحی دی هغه روم سهار راوړی او هغه رڼا راوړی ده نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لقد جئتكم بيدواء نقيه ما تاسو ته رڼا راوړی ده لیلها کنهارها د دې امت شپه چې ده داسې ده لکه ورځ نو امت چې ده په ورځ کې واقع دی رڼا کې واقع دی نور کې واقع دی او الله پاک فرمایي وانزلنا الیکم نورا مبینا انه الله تعالى فرمای چې ما تاسو ته نور مبین نازل کړی دی او بلجیک الله پاک فرمای قد جاءکم من الله نور وكتاب مبین یقینا ما تاسو ته نور نازل کړی دی تاسو ته نور راغلی دی او کتاب مبین دا عطف بیان دی نور همدغه قران دی بلجیک الله پاک دی سورې ابراهیم اول آیات دی الله پاک فرمای كتاب انزلناه اليك لتخرج الناس من الظلمات الى النور دا یو عظیم شان کتاب دی چې موږ راکوز کړی دی د دې په خاطر باندې چې ته ملتونه دي تیارونه رڼا ته راوباسي احمدی صاحب نن چې د باطل او د حق ترمنځ جګړه ده دا په انسان باندې جګړه ده باطل او کفر چې دا له رڼا نه مسلمان تیارو ته وړي او موږ سره پیغام دا دی چې د تیارونه موږ انسان رڼا ته راوباسو موږ سره رڼا دی هم تاسو په ما مسلمان او د مسلمان بچای لرنا تختی تیارو ته ډیر تفاوت ته په انسان کې د معنا په لحاظ واړه لګیا دي ځینې ځان ځینې جهان جوړوي مولوی صاحب محترم کرا شو دي ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دراتګ نه مخ کې کفار وبخپلې لوري ژوندې خخولې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم پراتک سره دغه سلسله ودرېدله او دا کار نه من کړل کفار د دې ترڅنګ راشو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا مشومان سره څه ډول مینه لرو د لا او دوی څه ډول نازول دا څه دی دا نبی اسلام مشومان چې دی نو غوته سلام اچو غو سره به مینه کوله روایت کې راځي چې د اختر ورځ نو یو مشوم د پلار په شهادت رسیدل نو ژړلې نو نبی اسلام غیش کې ونی او هغه ماشوم ته مینه ورکړه نو نبی اسلام ورته ویل چې که زه د تا پلار څنګه تا د پلار په ځای باندې عایشه د تا مور سي څنګه دې خوښه ده دې ماشوم په شونډه کې مسکا وه د ابن عباس صاحب چې دی دی او کلن او کات کلن نو نبی اسلام به د ځان پسې شاته په اس باندې سپاره نو نبی اسلام ماشومانو ته هم لکه مینه ورکوله او غونې شخصیت جوړوه نو ابن عباس وایي چې زی و شپه نبی اسلام کړه لاله تا دومره او خیال راکړه نو میمونه رضی الله عنها د نبی اسلام میرمن د ابن عباس هغه کړه ترور کړه
د ابن عباس مور او حضرت میمونه خويندې نو دی وی چې کله نبی سم د مسخوتن موږ کله نبی سم آرام وکړ نو نبی صلی الله علیه وسلم زه په خوته څملاستم او شړې چې ونه په دې باندې نبی سم څملاسته او مومنین دې خواسم لاسته زه په خوته پروتم بیا نبی اسلام چربان پاتې د تهجد لپاره نو چې نبی سم تهجد ته ځي دا ماشوم لکم د سناس دی لاسه چې نبی سم کوم اعمال کوي نو د نبی سم لپاره او بوغلی نو بیا چې نبی سم راځي نو مومنین په ختنه کې چې دا وبچاره وي د ابن عباس راوي دي نو نبی اسلام دعا ورته وکړه اللهم علمه الكتاب والحكمه الله دې ته کتاب او حکمت علم ورکړي بیا نبی اسلام چې کله تهجد دلیږي نو ابن عباس په چپ طرف ته راغله نبی اسلام د خپل لاس مبارک راوښت د یو غوږنه اونې وخې طرف ته لفوړه نو نبی اسلام ابن عباس په اس پسې ځان پسې سپاره یو ورځ وایي چې ما ته ویل الک ته ته څو خبرې کوم اني اعلمک کلمات نو غوډې د وګړه خبره ده خو هغه کې به خبره ده احفظ الله يحفظك تدي الله تعالى دي دين محافظات كمان تبع الله تعالى بتحفاظتي نو احفظ الله تجده تجاهك تدي الله تعالى دي دين محافظات كمان الله تعالى بتحفاظتي نو التواي تشكا تشير تشير طول الدنيا اواري تشتا تا خير ورسي تشا الله تعالى تا خير سوال ني غختي تا تا تو خير سي رسول او كطول نري تا تا شر ورسي تشا الله باك تا تا شر سوال ني غختي تا تا تو شر سي رسول پم دي تو غدا حضرت انس سيبوي تشي دي ما يورور د دې و چنچناوه نو نبی اسلام یو ورځ تشریف راوړل نو نبی اسلام ورته ویل چې یا عمر ای عمر ما فعل النغير هغه د تا چنچنا تاسو هغه چې په ګوته باندې کې ما شو مان چې زیاتره دی هغه من کوم چې واړو دا هغه بم ساس چارو غانې بم ساس ته یو مرغان او داسې دا عام ما شو مان چې نو دا غول کې هغه کې مرغان هغه کې نو نبی اسلام ورته ویل چې ای عمر هغه چنچنا دی تاسو نو نبی اسلام ډیر شفیق او نو ماشوم چې د روان ورځې غته رهبر دی دا د روان تاریخ لکه هغه دی نو نبی صلی الله علیه وسلم لویانو کې هم کار شروع کړ او حضرت علی صاحب چې ودا د نه کړو چې ایمان راوړ نو کرم الله وجهه ځکه ورته وایي چې د بوت تسجد نه وکړي او دا ماشوم چې ایمان راوړ هغه ماشوم ولید کله نبی اسلام روزه نو نبی اسلام د دغه ماشوم نسل نه بیا لوی لوی قائدین او رهبران او ستر شخصیت مفاتیحین دی وکړي نو ماشومانو ته نبی اسلام لکه مینه کوله یو ورځ یو هغه عمر فاروق صاحب نو هغه دا ماشومانو سره لکه مینه کوله دا نبی اسلام هم داسې نو هغه کوله نو هغه ویل چې زه خو لکه هغه نه کوم نو مینه نه کوم د ماشومانو سره نو نبی اسلام ورته ویل چې کوم سړي کې چې عاطفه نه وي نو دا عاطفه نو دا خطر نه دی داسې نو سړی به د عاطفه ولري نو ماشومانو سره مینه په همدې توګه د عامو انسانانو سره مینه نو دا چې دی دا پیغمبري منهج دی دا پیغمبري تکرار بله مولوی صاحب محترم کرا شو دي ته چې د نورو پیغمبرانو په پرتله رسول اکرم صلی الله علیه وسلم الله جل جلاله ته څومره محبوب و ټول انبیاء علیهم السلام چې دی الله تعالی انتخاب کړی خو د نبی اسلام ماموریت چې دی دا نړیوال دی تر قیامت ده او د امام الانبیاء دی خاتم الانبیاء دی د نبی اسلام لپاره چې کوم مواصفات دي نو نور انبیاء او تلک په برخه دي نو په میدان محشر کې نو لوی شفاعت د نبی اسلام کوي شفاعت کبرا دا ټول غتی دي خلق دا به حیران دي به آدم علی اسلام ته وسی چې جنت کې د دوزخ څخه فیصله وسی دي رسختی دي او چې دغه کلاونه موږ خلاص دي نو آدم علی اسلام به ته چې زه الله پاک نشم دی کوم زه الله شفاعت نشم کولای نو ابراهیم علی اسلام ټول انبیاء به نفسی نفسی ناری وي نبی به نبی اسلام ته وسی نبی اسلام به سر کیدی میدان محشر کې دا به الله تعالی ورته وایي چې سر دې جک ته غواړي نبی اسلام وایي چې زه خپل امت غواړم زه خپل امت ځان سره بیایم نو امت په نبی اسلام باندې راو نو نبی اسلام وایي چې زه امت بیایم خو امت دغه حال ده داسې دا امت دی داسې نو شفاعت کبرا نبی اسلام کوي بل جنت چې اول نه نوځي نبی اسلام باندې نوځي او بیا به پیغمبران نه نوځي او په امتونو کې به نبی اسلام امت نوځي دغه نو ورسته بیا نور امت نوځي نبی اسلام ډیر لوی شان دی ډیر لوی شان دی قران پاک الله تعالی فرمایي چې موږ به هغه څه تا ته درکو چې ته پرې خوشحالېږې نو فلنولینک قبله ترضاها موږ به تا هغې قبلې ته اړو چې ته پرې خوشحالېږې چې ته پرې خوشحالېږې الله تعالی د نبی اسلام رضا غواړي بله مولوی صاحب ولسوف یعطیک ربک فترضا موږ به تا ته هغه څه درکو زر ده چې موږ به تا ته درکو هغه څه چې ته پرې خوشحالېږې
نو د نبی اسلام ډیر لوی مقام دی خو هر پیغمبر چې د لوی مقام شخصیت مې دی یعنی الله تعالی هم د پیغمبر علی السلام خوشحالي وختله چې نبی اسلام امام الانبیاء دی خاتم الانبیاء دی نو کوم منقبت او مقام چې د نبی اسلام دی د نور انبیاء بیا هغه نشته نو هغه نور انبیاء چې دی موږ په ټول ایمان لرو ایمان به په ټول لري د نبی اسلام ډیر لوی شان دی نبی اسلام تر قیامت نبی دی خاتم الانبیاء دی امام الانبیاء دی د نبی اسلام امت ټول امتونو کې زیات دی نور پیغمبرانو سره بیا لستنه یا بشلتنه یا سلطنه او د نبی اسلام په میلیونونو میلیاردونو لکه امت دی نو لوی پیغام قران الله تعالی امت ورکړي نو د پیغمبرانو تمنځ په ایمان کې تفریق بنی لا نفرق بین احد من رسوله د پیغمبرانو تمنځ موږ تفریق وکړو په ټول ایمان لرو او ټول زمونږ سرداران دي او په ټول زمونږ یقین دی سپکې سپورې پیغمبرانو ته دا د ایمان منافی دی بلې مولسم هغه چې دي عیسویان دا کافر دي ځکه چې د نبی اسلام ته سپکې سپورې وایي خو بهر حال قرآن پاک الله پاک فرمایي چې تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم الله ورفع بعضهم درجات نو ځینو انبیاو سره الله پاک خبرې کړي دي ځینو ته لوی مرتبې ورکړي نو نبی اسلام د لوی مقام خاوند ده او ټول انبیا چې دي دا لوی مقام شخصیت دي زمونږ ایمان په ټولو دی خو نبی اسلام امام الانبیا دی خاتم الانبیا دی د مناقب چې دي نو د نورو انبیاو دپاره دا مناقب په برخه نه بلې مولوی صاحب محترم د رسول الله صلی الله علیه وسلم شعار به دا ورشته به چې لا اله الا الله تفلحون تاسو کلمه وای چې کامیاب شي یعنی غوښتل چې دغه یهود او کفار کلمه وای او دوی ته دوی جنت ته د تلو والا جوړ شي په دغه لاره کې د هغې وخت کفارو او عربو مشرکینو څه ډول زجرونه تکلیفونه مصیبتونه او مشقتونه زموږ خوږ پیغمبر ته رسولي دي په دغه لار کې که څه هم دی د هغوی خیرخوا و غوښتلې چې دوی جنت ته لاړ شي دوی آخرت جوړ شي هغوی څه ډول په بدل کې څه ورکول بیا زموږ پیغمبر علیه السلام نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د الله پیغام عربو ته وړاندې کړ نو نبی اسلام توهین سوی دی روایتو کې راځي چې یوه ورځ ابو جهل د څادر یې ورته غاړه کې واچو او نبی اسلام یې کشو ابو بکر صدیق صاحب ورته وویل اتقتلون رجولا ان یقول ربی الله تا هغه څوک وزني او کړی چې هغه وایي زما رب الله ده نو په همدې توګه یوه ورځ د نبی اسلام لکه هغه کوه لمونځ کوه بیا د مکې بوتپالو دا خرشنه راوړه لیدې راوړې د نبی اسلام په ملا باندې کېښوده نو حضرت فاطمې ډېرې سپکې سپورې کافرانو ته وویلې نو نبی اسلام ډېر اذیت شوی دی نبی اسلام فرمایي چې دومره اذیت چې ما ته رسېدلی دی نو هېڅ چاته به نه وي رسېدلی د الله په لار کې نو دومره اذیت چې د نبی اسلام د ترور او ټول عرب قوم راولاړېږي جاهل بود پال قوم دې د قوم خیر خوا دی قوم ته رڼا راولې ده د قوم نجات غواړي خو جاهل قوم دې کړی له وطن نه باسي په همدې توګه دې بیا وهي کړی د دې د مرګ توطیه کوي ټول قوم راولاړېږي چې ترور یې کوي په کور یې حمله وکړي خو دې بیا هجرت کوي خو د هجرت نه وروسته چې کله بیا د فاتح راځي د لس زره فولادین لښکر سره خو ټول جاهل قوم ته بیا نو هغه کوي عفه کوي ورته وایي انت مطلقه تاسو ټول آزاد است څومره مهربان هغه ورته وایي چې له همدغې وجه نه زموږ علما چې دي د محمدي رسالت د نبی اسلام د رسالت لکه معجزانه انداز کې دا وړاندې کوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت اصلي هغه څه ده ثبوت څه ده نو ثبوت هم دغه ده چې قوم تا کړی یو ته هغه ته خیر غواړي هغه ته خیر غواړي ته انتقام جو نه یې داسې او بل نبوت نه مخکې دی اومي و خو اوس نو الله پاک چې کله پیغام نازل کړ بهترین خطیب دی بهترین سیاست مدار دی بهترین ویان دی او بهترین د لخر اعلی صفه سالار دی اوس جامع شخصیت دی داسې د ټولې نړۍ لپاره جامع شخصیت دی داسې نو ویناوې ګوري اعمال ګوري نمونه دی د ټولو ملتونو لپاره د نبی اسلام د مبارک جسد د نبی اسلام زندگی د معجزه ده او معجزه خود نبی اسلام قرآن دی معجزه د نبی اسلام ټول زندگی دی داسې ټول زندگی دی د معجزه ده نو دغه تعامل چې ته لخپل دښمن سره خچالان کوي نبی اسلام د ابو جهل کورنۍ سره نو ډېر د وقار چلند وکړ تر دې پورې چې عکرمه وتښتېده د تښتې نه وروسته بیا عکرمه مېرمنې ورغله عکرمه یې راوسته خو عکرمه به چې کله بیا قرآن تلاوته نو ویلې به هذا کلام ربي هذا کلام ربي د یرموک جنګ کې د مسلمانانو شمېره لږه وه د روم د امپراتور له کومو لښکر راوستی وه د زیاتره صحابه رایه دا وه چې موږ لښکر بېرته واپس کوو او عمر فاروق سکتوای چې د موږ وسانه کې خو عکرمه رضی الله عنه خپل تور اوخ کړه
وی ویلی چې زبر نن خپل اتولی کفر تخیمه ما دی کفر په حالت کې بی غیرتی نه کړی نو زبر خپل غیرت او همت به نن کافرانو تخیمه او وی ویلی چې موږ تختو ولی الله پاک جنت راوستل نو موږ تختو ولی الحمدلله حماس نن التجانت راغلی دی زه دی غزی ملت او دی غزی ولست سلام کوم دی میلانته نو کدی مری دی شهیدانیږي غزوی احد کې الله تعالی ذکر کوي چې دغه شکست راغی نو الله پاک کوي ويتخذ منکم شهدا چې زه تاسو ته د شهادت مقام درکوم راسي نو الله تعالی به دې ته د شهادت مقام ورکړي دا بمباری او صفاغه باندې هغه اسپتال باندې بمباری او نو يهود چې دي ډېر ظلم کوي نو يهوديان دي که امریکایان دي په نړیواله سطحه دا د وحشي قوتونو په توګه دا ملتونه پېژني نو دې ته انسانان خلق نه وایي او دې ته خلق وحشي وایي دې ته ځناور وایي د دې ځناورتوب به د ملت قرباني چې دی نو دا به لکه هغوی انشاءالله دا به رنګ راوړي او کفر به انشاءالله دا به نابودیږي او کفر به شکست کوي او دغه شهیدانو ته به الله پاک لوی مقام ورکوي بلې تر اوسه پورې د اسماعیل هنیه رحمه الله حفظه الله د هغه د کورنۍ څوارلس تنه په شهادت رسېدلي او تېره موده یو عالم او استاد لکه په شهادت ورسېدی امام خطیب لوی شخصیت تقریبا د شلو تنو په شاوخوا کې دغه د کورنۍ لکه دا په شهادت ورسېد الله تعالی دې د دې شهادت قبول کړي نو شهادت چې ده د الله په لار کې قرباني دا ناکامي نه ده دا کامیابي ده دا کامیابي الله دې کامیابي ورکړي مسلمانانو ته زمونږ کوم مجاهدین په شهادت رسېدلي دي الله تعالی دې ته لوی مقام ورکړي دې ملت ته الله تعالی لوی مقام ورکړي الله دې د مقام نور رفیقي الله دې ورکړي نو هغه چې وقع کرامت یې وو نو ویلې چې جنت راغلی دی نو تختو ولې په دې ورځې داسې اتلولي وښوده چې په دواړو لاسو یې د توره چلوله او تقریبا زرګونو لښکر ته یې یوازې په اتلولي باندې شکست ورکړ او تقریبا د درې سوو شاوخوا نو ګوزارونه د ده په باره کې بیا په شهادت ورسېده نو زما هدف دا و چې دا د نبي اسلام د سترو اخلاقو او د نبي اسلام د عامو په اصطلاح د ستر شان د ستر شخصیت نتیجه وه چې هغه ملتونه ښکیل کړی د ملتونو زړه یې واخیسته والله تعالی د نبی اسلام د اخلاقو په فرمایي وانك لعلى خلق عظیم پیغمبر تل د سترو اخلاقو خاوند دی او د نبی اسلام زندگی د نبی اسلام شان قرآن پې ګواه ده او د احادیث دي زموږ علما لکه دا دوره کوي که نه بخاري لولي د احادیث ولي یو کال کې لکه لولي زه فکر کوم یو کال کم دی زه پیشنهاد مې دا ده چې بخاري په دو کالو کې ورسته چې یو لوی دورې لپاره دو کال دا کم دی دا ډېر لږ دی نو زما هدف دا ده چې که ټول ژوند هم سړی د نبي اسلام ژوند ته ورکړي نو دا درویشت کاله زندګي دی او دا نمونه ژوند دی او دا بېلګه ژوند دی مثالي ژوند دی د نړۍ د ملتونو لپاره خاصتا د امت لپاره نو د نبي اسلام ژوند یو فرض ژوند نه دی بلکې دا د هغه انقلاب کیسه ده چې په تاریخ کې ساره نه ده بلې مولوی صاحب کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په کوچنیوالي کې خپلې رضایي مور کړه وه او هلته بیا د شق صدر هغه پیښه رامنځته شوه دا څه ډول پیښه وه او د دې فلسفه څه وه دغه پیښه څنګه رامنځته شوه او د الله پاک هدف او مقصد د دې پیښې نه څه وه دا هغه چې وي ماشومان زیاتره د ماشوموالۍ خواص لري بله د نبي اسلام د قلبه پریشان وشو چې دی د ماشوموالۍ خواص په ده کې دي د ماشومانو مستیګانې او د ماشومانو هغه دکې لوړکوالی نه د یو ستر شخصیت نښې وي نو حلیمه سعدیه رضی الله عنها فرمایي چې نبي اسلام لا کوچنی و و ده په جای کې مې تاسې نه دي ده به ځان پاکه و بل لکه دما هغه به لکه یوه سینه به دما زوی اخیسته او دا بله سینه به نبي اسلام هغه کوله خو بله سینه به نبي اسلام نه اخیسته هغه وړوکوالی نه لکه د ده شانو د نبي اسلام شق صدر زموږ علما لیکلي دي چې یو په ماشوموالي کې شوی او بل بیا په د نبوت په محل چې کله نبی اسلام ته نبوت ورکول کېده او قرآن نازلېده او بل چې دی د شب معراج کې نو دا درې زموږ علماو دا شق صدر نو دا ذکر کړي دي نو دا چې د ماشوموالي خواص لري شي او دکه د یو ستر شخصیت لکه هغه وي نښې وي له همدغه وجه نه کله چې نبی اسلام د شام په سفر باندې دولس کلنۍ کې نبی اسلام تشریف وړ او د خپل تره ابو طالب سره نبی اسلام په سفر وو نو دا یو هغه دی بحیره په نامه یو عالم دی عیسوی دی د جیګه یو هغه کې ناسته یو غار کې یو خپله بالاخانه یې ده هلته غره کې لکه د عبادت کوو
نو دی ګوري چې قافله را روانه ده او په دې قافله باندې له پاسه سورې ده نو د ابو طالب ته پیغام ولیږه چې ته د امام علمی نو په نبی اسلام بل کاغه روانه وه دا وریز به روانه وه چې دی تکلیف نشي کړلای نشي نو ابو طالب نبی اسلام ته ویل چې ته به بچیا دلته به ایسار شې نو سنن ترمذی کوم دا واقعه راغلې ده نو هغه کله چې هغه عالم ته عیسوي ته دا پلاوی ورغی نو ورته ویې ویل چې د کوم ماشوم دپاره مېلمستیا شوې ده هغه چیرته ده ویل هغه هلته ده نو ویې ویل چې دا راغلی نو چې کله نبی اسلام ولیده نو ویې ویل چې دا د آخرې زمانې نبی دی دا ډېر مه ګرځوه نو یهودیان به دا په قتل ورسېږي نو روایتو کې راځي چې همدغلته د یهودو یوه ډله راغله په اسو سپاره وه او دوی سره تورې وې ویل چې هغه د آخرې زمانې نبی ماشوم دا راوتلی دی نو موږ یې وزنو او موږ یې نه پرېږدو او دا به چیرې وي نو هغه عالم ورته ویلې مونږ خبر نه یو نو ابو طالب ته ویلو چې دا ماشوم بېرته واپس کوه دا ګرځوه مه چې دې ته څوک نقصان ورسېږي نو ده کې له ماشوموالي نه د یو ستر شخصیت لکه نښه وې نو چې کله به عبدالمطالب صاحب په هغه باندې کېنو په خپل تخت به کېنو د عبدالمطالب صاحب تخت یې و په مکه کې لکه په خپل کور کې د ده زامن لکه هغه ته نسو لاندې کېدلې خو نبی اسلام به یې په تخت کېنو ویلې به یې چې د ما د دې زوی دپاره به آینده کې ډېر لوی شان وي ډېر لوی مقام به وي نو نبی صلی الله علیه وسلم هغه د حجر اسد کې ښودلو قضیه ده چې د عرب قوم ته منځه پکې اختلاف و د نبی اسلام عمر ملګو نو سهر کې نبی اسلام راغی او هغه حجر اسد به صادر کې کېښود او د ټولو قومونو دپاره لاس ورکړ چې دا اوچت کړي د فجار په جنګ کې حرف فضول نبی اسلام کړی دی او هغه د فجار جنګ چې و نو هغه کې نبی اسلام لکه ګډون کړی دی غشې ویشتلی دي همدې توګه وړوکوالي کې نو هغه ګډې وزې سره ولیدي د محتاجي ژوند نبی اسلام نه ده کړی د ځوانۍ په مهال لکه هغه تجارت کو او تجارت هم نو ډېر برکتي و چې کوم مال یې مکې نه وړی و هغه ته شام ته نو ډېر لکه توت خو دیوالو ته ډېره ګټه وشوه بېرته اخوانو لکه ډېر مال راوړل نو ډېره ګټه وشوه ډېره جالبه او په زړه پورې موضوع ده او زړه مو ډېر غواړي چې سره وغږېږو بې خو زموږ د خپرونې وخت هم دلته پای ته رسېږي ډېره زیاته مننه د ننګرهار پوهنتون استاذ پوهنوال مولوي صاحب محمد شریف رحماني چې د نبوي سیرت په تړاو مو زموږ د پښتون ځوابونه راکړل ډېره مننه چې موږ ته وخت راکړل ډېره مننه موږ خپل قوم ته خپل ملت ته چې د نړۍ په ګوډ ګوډ کې دي له دوی سره د ملاقات زمینه مساعده شو دوی ته مې څه وړاندې کړل ډېره مننه په دې تاسو باندې لري ډېره زیاته مننه د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق رادیو ډېرو درنو او زړه تر نږدې لیدونکو او ریدونکو دا زموږ د نن ورځې خبرونه تر بیا چې زه حامد احمدی دی وی بل خبرونه په وړاندې کولو سره تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تر هغه مو پاپا کرب سپارم الله ملشه د شرق تلویزیون ټولې خبرونه په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او پزلو پوری خبرونه وګورئ